په سلامونو مو هرکلی کوم تاسو له شمشاد راډیو تلویزیون څخه تاوده بحثونه وړاندې کوم. پرون د ملګرو ملتونو د عمومي منشي مرستیاله د یوې پلاوي په مشرۍ افغانستان ته راغله. دغې پلاوي په افغانستان کې د اسلامي عمارت له مختلفو چارواکو سره په خاص ډول د بهرنیو چارو له وزیر سره کتلي او په دغه وزارت کې دواړه لورو د افغانستان پر بانکي سکتور د ښوونې همداراز د افغانستان د موجوده واکمنۍ د رسمیت پیژندنې په تړاو خبرې سره کړې دي. دا چې دغه سفر به د افغانستان په تړاو کوم تاثیرات له ځانه سره ولري د دغه موضوع په تړاو بحث کوو چې په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي. هر یو د افغانستان د واحد ملت د یووالي بهیر مشر ډاکټر زلمی افغانیار پوپل، بل میلمه راسره سیاسي شنونکی مولوی حمدالله صمیم او د پوهنتون استاد له استرالیا څخه احسان ناظري ستانکزی. تاسو ښه راغلاست وایم په خیر لاس پروګرام ته. ستانکزی صاحب، د ملګرو ملتونو د دغه استازي د سفر اغیزې به څه وي؟ لومړی خو تاسو ته، درنو میلمنو ته او درنو هیوادوالو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. دلته که موږ د یو نیم کال چې طالبان په قدرت رسېدلي دي، که موږ دغه کرونولوژي ته یو نظر واچو، دا جوته کېږي چې احتمال د دې چې دا به یو ښې پایلې ولري او دا به یو اغېزمن مذاکرات وي، له بده مرغه زیات امید نشته، ځکه طالبانو داسې قراین له ځانه نه دي ښودلي چې دوی به انعطاف ته تیاری وښیي او دوی به څه نرمښت وښیي په خپلو پالیسیګانو کې، او همداراز دوی به د نړیوالو غوښتنو ته، د هیوادوالو او د ټول له اسلامي نړۍ غوښتنو ته دوی غوږ کېږدي او دوی به هغه ومني. داسې شواهد نه لرو. مثلا په لومړي سر کې دوی ویلې چې موږ ښځو ته د کار حق ورکوو، موږ د دوی د تحصیل لاره نه نیسو، ولیکن ګورو چې په تدریج ډول سره د دوی په بشپړه توګه له تحصیل نه منع شول، او دوی حتی له کور نه هم د باندې نه شي وتلی، له کار نه هم منع شول، حتی بهرنیان په بهرنیانو باندې هم دا قیودات وضع شوي دي چې ښځې به نه به استخداموي د دې لپاره چې افغانستان ته راشي. که څه هم دا ډېر لوی مهم پلاوی ده، په دې کې د ملګرو ملتونو د عمومي منشي معاونه هم شامله ده، یوه ښځه ده او نور هم شامل دي چې ډېر مهم افراد دي. دغه پلاوي صلاحیت تر کومې کچې پورې ده په ملګرو ملتونو کې؟ د پرېکړې صلاحیت لري؟ د پلاوي صلاحیت خو دا ده چې دوی کولی شي په طالبانو باندې د ملګرو ملتونو د مؤسسې یا بشري مرستې ودروي، او همداراز نور لویدیځوال هیوادونه هم دې ته اړ کړي چې له طالبانو سره تعامل یا بیخي وشلوي او یا په دوی باندې هیڅ ډول پولی همکاری باید د طالبانو له حکومت سره په بشپړه توګه قطع شي. که دا برعکس فکر وکړو، آیا کولی سي حقایقو ته په کتو سره دا کله چې قانع کېږي نړیوال هم دې ته قانع کړي چې موجوده افغانستان سره باید وصل سي یا په رسمیت یې وپېژني؟ نو نړیوال خو نشي کولی چې افغان، ځکه دلته دوه مسئلې دي. یو دا ده چې د افغانستان اوس موږ تقریبا 40 میلیونه افراد زموږ سبا بېګا ته ایران دي، دوی کاملا وږي دي او دلته زمی را روان ده، دوی نه ځان تودولی سي او نه خوراک لپاره چشي لري. نو که دا بیخي د تعامل لارې بشري کمیټې ابدا همدا ډول ملګرو ملتونه او لویدیځ هیوادونه ودروي، نو دا به ډېر لوی یو ناورین په افغانستان کې رامنځته. او له بلې خوا نه په حیث د حکومت باندې دوی زیاتې هڅې کوي چې طالبان دې ته اړ کړي چې دوی په خپلو قیوداتو باندې بیا نظر وکړي او دوی نرمښت له ځانه وښیي. د دغې استازي تاثیرات یا صلاحیتونه یو اړخ ته چې منفي اغېزه پر افغانستان کولی شي، تاسو وویل چې کولی شي چې پرېکړه تاثیر ولري یا عملي شي، اما په مثبت ډول چې د افغانستان لپاره تمامېږي نسي کولی چې نړیوال قانع کړي؟ نو په مثبت ډول باندې خو دوی کولی شي، ولیکن که دا طالبان دومره
دومره وکړای شي چې دوی متقاعد کې دې ته یا خپل نظریات په دوی باندې ومني او دوی مقنع دلایل ورته وړاندې کړي. نو داسې خو نه کېږي لکه دغه د قطر د خارجه چارو وزیر پرون وویل چې طالبانو غیر منطقي قیودات په ښځو وضع کړي دي. نو چېرته که دوی هغه دوی مطمئن کړي نړیوال چې دغه پالیسیانې دي موږ انساني دي بشري دي او دا کوم تاوان نه لري او زه په دې باندې هېڅ اطمینان نه لرم چې هغه دوی په دې قانع شي. نو زما په اند باندې که چېرې طالبان د دې توان ولري چې له خپل ځان نه نرمښت وښيي، تنازل وکړي او د نړیوالو خبرې ومني، ښځې پرېږدي، هم تعلیم ته یې پرېږدي، هم یې کار ته پرېږدي. د دغه سفر نتیجه به څه وي؟ زما په اند باندې نتیجه به یې دا وي چې طالبان انعطاف نه ښيي، طالبان نور هم زما په اند باندې سخت دریزه کېږي. ستاسو نظر پوپل صاحب د دغه آیات یا پلاوی پر اتاک باندې څه شی ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. هر زرمت خدمت شما، خدمت مهمان های در بحث جناب مولوی صاحب صمیم و جناب حسین اقزسی، بعد از سلام میخوام داشته باشم خدمت ملت افغانستان در هر گوش از جهان هستی که هستن، امیدوار هستم همراه اعضای فامیلشون آرام و صحتمند باشند. تواضعهای دشمن مکر صیادی بود بدل که خم خم رفتن صیاد بهر قتل مرغان است. خب طبعا افغانستان کشوری جدا بافته از جامعه جهانی نیست و از جمله اولین کشورهایی بوده که عضویت سازمان ملل را گرفته و کنوانسیون هایش قبول کردند و تمام موادی را که او مطرح بحث داشتند پیرامون اوضاع حقوق بشری تا قبل از آمدن امارات در جمهوریت تطبیق می کردند. اما متاسفانه وقتی که ما در این 1.5 سال اوضاع افغانستان را تجزیه و تحلیل می کنین و در 20 سال گذشته را مرور می کنین، وقتی که امریکایی ها به افغانستان آمدند و هیچ 20 سال حضور داشتند، همیشه سازمان ملل تا همین لحظه هم فقط اعلامیه داده و تقبیح کرده و در طول 1.5 سال که ملت افغانستان با فقر مواجه است، با چالش های بسیار زیاد مواجه است، او کمک های بشری خود را هم آمدن سیاسی ساختند. به نحوی که وقتی که صحبت هایی که جناب سنگزست بشری یادآور شد که 20 میلیون ملت افغانستان با فقر مواجه است، آیا این 20 میلیون با فقر مواجه در طول 1.5 سال شد یا در طول 20 سال گذشته هم ما با فقر مواجه بودیم کسی را مدیریت نکرد؟ وقتی که 2.3 تریلیون دلار در افغانستان پیسه آمد و این مدیریت شد، چطور ما حتی زیر ساخت های اجتماعی فرهنگی افغانستان هم ساخته نشد؟ و امروز هم که هیئت به افغانستان سفر کرده بر مبنای برنامه فکری و تعامل مستقیم 5 کشوری که در سیاست گذاری سازمان ملل دخیل هستند، فرانسه، انگلستان، روسیه، چین، امریکا هست. هرگاه این 5 کشوری که حق وتو دارند بخواهند کشورهای کوچکی را به اساس جنگ منابع و منافعی که در جریان هست، در گذشته ها ما گفتیم و حالا هم میگین در افغانستان فقط منابعش مطرح بحث است، بر تمام کشورهای دنیا و کشورهایی که سازمان ملل را مدیریت میکنند، وقتی که بیشتر از 50% مصارف داخلی سازمان ملل را امریکا پرداخت میکنه، شما فکر میکنین که بدون مؤثریت هست برنامه فکریشون؟ خود طبعا در طول 1.5 سال او نتانستن خواسته های خود از طریق فشارهای مستقیم و غیر مستقیم به دست بیارن و حال باب تعامل را باز کردن که گفتگوها و نشست ها باشه، همون شکلی که نماینده هایشان در دوحه هم ششتن، همون شکلی که در کشورهای همسایه آمدن ششتن. و ما میبینیم وقتی که در افغانستان هرگاهی برنامه فکری را خارجی ها مدیریت بکنن، سیاسیون در افغانستان در خارج افغانستان اکتیو میشن، ساختن احزاب، ساختن گروپ ها، ساختن نهادها را اگر ما مرور بکنین پس بر ما یک چیز تداعی میکنه. همون نشستی که در بن انجام شد که طرح حکومت موقت و انتقالی ریختانده شد و سهم حکومتداری در افغانستان فی مابین رهبرای احزاب سیاسی افغانستان و کسایی که تیکداری قومی و سمتی و گروپی را میکردن اکتیو شدند. از یک طرف اگر ما اوضاع کشورهای همسایه خود مورد تجزیه و تحلیل قرار بدین، مثلا موضوعات داخلی ایران را چند ماه شد، موضوعات داخلی پاکستان را امروز اوان با خود با مشکل مواجه هستند و اکتیو شدن از زیاره و گویا که افغانستان معاون تروریسم شده، افغانستان کشورهای آسیای منر تهدید میکنه، ما حمله هوایی میکنیم، ما افغانستان را تسخیر میکنین، باز او آرام میشن، باز پاک پنجابی ها باز اعلام میکنن بر هندوستانی ها که بیاین ما و شما توافق سیاسی برسن مسئله مرزی خود حل بکنین، باز همزمان امریکایی ها اعلام میکنن که ما به خاطر مبارزه با تروریسم ما میایم با پاکستان، از پاکستان حمایت میکنین. با سفر هیئت سازمان ملل، هیئت از سازمان کشورهای اسلامی را دانگزای سیگف دنیا ناامید شده از افغانستان، خصوصا سازمان ملل.
ما گفتیم جنگ منابع و منافع هست. آیا ما در طول این سالها تانستیم که منابع خود را بکشیم، لیتیم را بکشیم، یورانیم را بکشیم، آبهای سرشار طبیعی خود ما در طول دهها مدیریت کردیم که از ما ناامید باشه و زمان ناامید میشن، مثل کشورهای آفریقایی را که آمدن تلشان بردن، گازشان بردن، هیچ چیز برشان نموند، او را به جنگهای داخلی سوق دادن. زمانی که آم موضع عراق شد، سوریه شد، یمن شد، آم منابع خود به او تقسیم نکردن، او را آمدن به لشکرکشی ها مواجه ساختن، همون شکل که افغانستان مواجه شد. اگر حکومت امو برنامه فکری را که امریکایی ها و در اصل از او ظلمه خلیلزاد کی را با مکر مدیریت میکرد اگر تطبیق میشد، باز هم در افغانستان همو موضوعات خانجنگی مطرح بس بود، بجز از این که بیای حاکمیت را امارت اسلامی در افغانستان بگیره. دنیا آرامش به افغانستان نمیخواه، ناامنی میخواه. منابع و منافع ما را میخوان داشته باشه. از منابع ما، وقتی که ما 20 میلیون با فقر مواجه هستیم، اولاد خود را میفروشیم، گرده های خود را میفروشین، همه دنیا و همه سازمان ملل در قبال ما چی کرد؟ وقتی که در طول یک سال آمد هم میگه که ما برای شما 1.5 میلیارد دلار کمک کردین و این پیسه ها را هم دست حکومت ندادیم، خود ما این را مستقیما توزیع کردین. شما 1.5 میلیارد دلار را سر مردم افغانستان تقسیم کنین، همون 20 میلیون را که میگن با فقر مواجه هست، آیا به زندگیشان تغییر آمده؟ نان خوش سر دسترخوانشان هست؟ وقتی که همین گندم کمک میشه از هندوستان میایه به پاکستان، پنجابی ها او رو دیپو میکنن، برنج و آرد کرم خوردر بر ما روان میکنن، ما شما در صفات مجازی را نمیبینین. چرا در طول 1.5 سال به زندگی ما تغییر نامد؟ مردم ما سازمان ملل تا 1.5 سال چی باید میکرد؟ ببینین جناب عزیز صاحب، شاید بحث ما شما ملت افغانستان هست. امروز طفل 7 ساله افغانستان هم سیاست را میفهمه. بیاین کمک رسانی بشری خود سیاسی نسازن. موضوع حکومت داری در افغانستان یک طرف بمانند، موضوع مکلفیت سازمان ملل در قبال جامعه بشری را مطرح بحث قرار بدن. اگر هدف این موضوع هست، بیان کمک هایی که به افغانستان میشه او را مدیریت استخباراتی سیاسی نکنن که اگر شما بر ما این کار را کردین، ما بر شما این کار را میکنین، و اگر شما تعامل نداشتین و خواسته های ما را شما قبول نکردین، ما ملت شما را با فقر مواجه میکنیم که ملت از سرما بمره، ملت از نابرابری ها بمره. این خب با سیاست نشد. خب اقدامات بشری که سازمان ملل در افغانستان کرد تا 1.5 سال چی بوده؟ ما برگردیم در طول 40 سال چی بوده؟ زمانی که بمباردمان های کور امریکایی ها در افغانستان انجام می شد و در افغانستان به ده ها هزار مردم ما از بین رفت، سازمان ملل در قبال از او کدام گپ داشت؟ همی سازمان ملل که نمایندش در کابل آمده، وقتی که امو شاهزاده انگلستان اعلام میکنه که ما در افغانستان آمدین، افغان ها را ما مورد هدف قرار دادیم، گذشته از این که در کدام طرف جنگ بوده یا جمهوریت یا امارت، برای ما این گپ مطرح بحث نیست. افغان بودن برای ما مطرح بحث است. او را آمد شما مورد هدف قرار دادیم، بگه با مسابقه دانه های شطرنج بود. ببینین وقتی که او انسانی را که میگن ما به او کمک میکنین و بشریت را احترام میکنین، به مسابقه مهره های شطرنج از بین میبرن، و همین سازمان ملل تشکر. آیا در قبالشان اعلامیه داد، از او پرسان کرد که این جنایت بشری هست، شما چرا مرتکب شدین؟ ببینین ایجا باز مهمو معقوله است که میگن در سیاست منافع مهم نیست، تعریف منافع مهم هست. یا به اساس تعریف منافع حامیای مالیشان، فرامنطقویشان برنامه را تعامل میداشته باشن. امیدوار به هستم که حکومت فعلی افغانستان، امارت اسلامی افغانستان هم بر مبنای تعریف واحد از منافع ملی افغانستان باب تعامل و گفتگو را باشان باز بکنن. افغانستان کشور جدا بافته از دنیا نیست، ما مکلف هستیم که با کشورهای دنیا رابطه داشته باشیم. مننه پوپل سپ درنول دون کو دملارو. بیا هم خیر الاس سمیم سپتاس و تمره خوشبینی لري دغه آیات سفر ته شوس ملګری ملتونو څخه راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. علی زی سپتاس تا او قدر منو ملمنو ته لیدونکو اروېدونکو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام. ارزو دې ته سدا سفر بچونی اغه زولری دغه مشکلات په حل کې نوزمه برداشت ده سی دغه سفر هر ستونز سی ده هغه د پیشار لارې نه حل کیږي. بیا په ټول د تاریخ کې افغانستان ثابت کړي د دنیا ته سی افغانستان سی د پیشار لارې کوم کار نړیوال دلته کوي هغه نتیجه نه ورکوي، او نه افغانان داسې یو طبیعت لري سی هغه ناجایز پیشارو د دنیا ته تسلیم سی. هر کار یا هر مشکل یا هر ستونزه هغه د مفاهمې للارې، د خبرو للارې، د ناستې للارې دا حل کېدای سي، او په هغه مشکلاتو باندې سي دلته افغانان لري او په هغه مشکلاتو سي دنیا لري، دا باید ټول د خبرو للارې حل سي. زما برداشت دا سي دغه سفر د دغه
استازی افغانستان ته دا به کېدی سي مثبتې پایلې ولري. او یوه خبره له دې سره باید دا هم یادواري وکړو چې دغه سازمان د ملګرو ملتو دا خبره درک کړه چې دغه څونې فشارونه چې موږ په عمارت اسلامي باندې راولو او دوی ته معلومېده چې دا ناجایزه فشارونه دي، ولې هغه غوښتنې چې دوی کولی باید دوی په مخکې کې له یو غلط فهمي له دوی دا وسوه چې هلته هغه چوکۍ چې د افغانانو حق وه په کار دا وه چې دا حالت له عمارت اسلامي ته ورکړل شوې وای، بیا به د مفاهمې له لارې اوسا دوی دا خپلې ستونزې دلته رارسولې وای. افغانستان ګیلې څه شي دي له ملګرو ملتونو څخه؟ د افغانستان ګیلې دا دي چې زموږ د افغانستان د اولس مظلومیت دا ټولې دنیا ته معلوم ده، او دغه ظلم چې په افغانانو باندې په ټول د تاریخ کې سوی ده هغه اوس هم شته. اولنی خبره دا ده چې دغه د ملګرو ملتو موسسه چې کومه ده دا باید له سیاسته لرې واوسیږي، هغه خپل د دوی کومه هویت چې ده یا کومه وضع وښول د څه دپاره څه سوي دي د بشریت دپاره باید هغه کار وکړي. نو اولنی غلطي هغه د ملګرو ملتو دا وه چې عمارت اسلامي سره دوی هم د امریکا د استخباراتو په خوله باندې مقابله شروع کړه او دغه خپل عنوان یې سیاست ته واړاوه. په کار دا وه چې هغه چوکۍ دوی ته په هغه وخت کې سپارل شوې وه. یو دوم دلته چې عمارت اسلامي هغه په خپل ملک کې ځینې پرېکړې د حکومتولۍ د سمولو دپاره د نظام د سمولو دپاره کوي، دا حق لري. د دې دپاره دغه ملګري ملتونه چې هغه تحریمونه لګوي په عمارت اسلامي باندې او یا هغه مرستې چې په ټولو افغانانو باندې قطع کوي دا یو بل د بشر ضد کار داسې کوي، نو په کار دا ده چې دوی هره خبره هغه د مفاهمې له لارې له عمارت اسلامي سره حل کړي. نن غوښتنه د اسلامي عمارت څه شي ده له ملګرو ملتونو څخه؟ هغه اولنۍ غوښتنه دا وه چې ملګرو ملتو باید د عمارت اسلامي د رسمیت په باره کې جدي اقدامات کړي وای او دنیا یې په دې باندې قانع کړي وای چې عمارت اسلامي هغه حاکم نظام ده، په دې ملک کې امنیت راوستلی ده، د ټول ملک اختیار په لاس کې لري، سرحدات یې محفوظ کړي دي او له دغې خاورې په بل چا باندې برید نه ده سوی، دا خاوره د بل چا په ضد استعمال شوې نه ده. دا یې باید دنیا ته په دې باندې قناعت ورکړی وای. او دارنګه عمارت اسلامي هغه غوښتنې چې د دنیا مشروع غوښتنې دي له عمارت اسلامي څه کوي، که په هغه باره کې دلته څه خلا او کمی پېښ شوی وای باید په ده باندې عمارت اسلامي ته قناعت ورکړی وای. خو بدبختانه ملګرو ملتو چې تر اوسه پرې کوم کردار ادا کړی ده هغه د یو طرف په شکل باندې ده، هغه خاص کر لکه مستقیما د امریکایانو یا د غربیانو یا د نور هغه خلکو چې هغه له افغانستان سره دښمني لري دوی هم په هغه اندازه باندې تر اوسه پورې کردار ادا کړی ده. ستانکزي صاحب ویل چې په یو نیم کال کې دوی صبر وکړل وی کاته چې ودر اسلامي عمارت داسې اقدامات وکړي چې هغه د نړیوالو له شرایطو سره برابر وي، غیر معقوله خبره ده. اوس کچیرې پرځې کچیرې داسې کیږي چې د ملګرو ملتو د دستور مکمل خلاف کار په افغانستان کې کیږي، نو بیا هم مناسبه دا نه ده ملګرو ملتو ته چې دوی به ټول افغانستان نور ورته وراچوي، مرستې به قطع کوي، د بشریت له لیسته به باسي. دا ټول د بشریت ضد کارونه دي. او که بیا هم دوی دا خبره کوي چې دلته د ښځو د تعلیم مسله ده یا د ښځو د حقوقو مسله ده، نو دا خو م په دغه عنوان باندې په ټول افغانستان په خلکو باندې په ټول بشر باندې ظلم کول دا کم انصاف ده. زه وایم چې دلته باید د یوه خبره درد کړي، هغه دا ده که تاسې پام ورته کړی وي دغه یو څو شپې مخکې دا د کرکټ د لوبې مسله سې وه، اوس د دې له سیاست سره څه کار ده؟ د ما د کورنۍ مسائل هغه دی د فشار په شکل باندې استعمالوي، له هغه ځایه د کرکټ لوبه ماتله کوي، دا یو ظلم نه ده؟ او داسې دلته په افغانستان کې د شرعي قانون مطابق یو مجرم ته سزا د شرعت مطابق ورکول کیږي، په دې باندې امریکا دنیا دا ټول بد باندې وړي، او چې کله امریکا بیا د اعدام حکم په چا باندې کوي چې دا نږدو وختو کې وکړي دا یو پیښه نه ده، او چې کله بیا سعودي په یو چا باندې د اعدام حکم کوي دا یو پیښه نه ده. نو زه وایم چې دنیا هغه له موږ سره ظلم کوي،
زموږ هر کړنه هغه د داسې بولی سي خامخا به مستقیم د دوی په امر باندې کیږي، لیکن په دې د دنیا سر خلاص کې، امریکا د سر خلاص کې، سي امارت اسلامي او خاص کر د افغانستان ولس هغه یو مستقل ځان ته حق واړي، هغه په افغانستان کې خپل اختیار غواړي، هغه په افغانستان کې خپل نظام غواړي. د بل چا په اشاره باندې چې چلیږي داسې نظامونه په ټول د تاریخ کې هم تیر سوي وو، نتیجه یې نه ورکړې، او اوس هم که دوی غواړي چې په افغانستان کې داسې نظام موږ ولرو نو دا توقع دې نه کوي. که چیرې په فشار تاثیر نه کوي په موجوده واکمنۍ باندې، نن چې د خبرو دپاره دوی راغلي د خبرو په اساس په هغه غوښتنې ومنل سي چې نن یې نړیوال لري؟ اوس ګوره، یو غوښتنه وي، د غوښتنې دپاره د امارت اسلامي لار خلاصه ده هر چاته. هغه غوښتنه که مشروع وه، د موږ له اسلام سره ضد نه وه، د موږ له اولیا منافعو سره ضد نه وه، د موږ له د افغانانو له کلتور سره ضد نه وه، داسې غوښتنه به منل کیږي. او که داسې غوښتنه دوی له موږ کوي چې هغه دوی په خپله باندې نسي عملي کولی، نو داسې غوښتنې زموږ بې فایدې دي. په کار دا ده، غوښتنې زموږ تحمیلي نه دي، غوښتنې چې موږ کوو دا د افغانانو غوښتنې دي. پیله هلم خو تحمیلي دي، دوی د یو فشار په شکل باندې استعمالوي. اوس که چیرې راسو دوی سي دا څو غوښتنې کوي، دا د رسمیت دپاره بهانه جوړوي، نو په کار دا ده چې امارت اسلامي په رسمیت باندې پیژندلی وای، که څه مشکلات وای د هغو دې بیا په وروسته کې غوښتنه کړې وای. دا چوکۍ په ملل متحد کې چې تر اوسه پورې خالي پاته ده، او د افغانانو حق دا ضایع سوی ده تر اوسه پورې. هلته د افغانستان په استازولي باندې څوک ږغ نسي پورته کولی، او دوی چې کوم نماینده انتخابوي هغه د دوی په خوله باندې انتخابیږي، دا یو ظلم ده. درنو لیدونکو، دا مالرو بیا هم خیر الاس ستانکزی صاحب، که چیرې فشار نتیجه ورکوله، اسلامي امارات په بار بار دا خبره کړې ده چې په تیرو شلو کلو کې به پر موږ فشار تاثیر کړی وای، خو موږ فشار ته نه تابع کیږو. اوس صمیم صاحب وویل چې د خبرو لاره غوره ده، د خبرو له لارې کولی سو چې تفاهم ته سره ورسیږو. دا خو بالکل صحیح خبره ده چې د خبرو له لارې نه باید هره مسله حل شي، که هر څومره پیچلی او ناممکنه وي هغه باید بحثونه پرې وشي. ولیکن له بده مرغه دلته د موږ لپاره یو پوهاوی پکار ده. دا داسې فشار، یعنی فشار څوک فشار اچوي؟ زما په اند باندې دلته لویدیځوال او ملګرو ملتونو که چېرته طالبان مثلا دا ووایي چې دلته امریکایانو سلها و زره دی مگه بگناه انسانان و زلی دی شهیدان کری دی، دیگه گوداگی حکومت هم و زلی دی شهیدان کری دی، او طالبان و دا حقو سی پاسونو کی، او دوی مقاومتو کی، دوی افغانستان آزاد کی. دلت طالبان حق لری، دای طالبان حق ده، ولس و سره دره دلی ده، زی ایچا تا چاپلوسی نکوم، ولیکن دا واقعیت دل دیده. ولیکن که دیتا بیا راسو که او گروسی طالبانو دیزموگ دی طولن نمایی دی خپل بشری آقو حقوقو منکردی نریوالو بند انتقاد بوسو چه تاز دوی سیاست لبشری مواردو سر باید جلا کی، دوی لحر موضوع سیاسی استفاده باید ونه کی چه انتقاد پا ملگرو ملتونو نریوالو بوسو چه عملا دوی دا کار کرده. اوز دا خو موږ باید خپل ځان ته هم توجه وکړو. شل کاله وای دلته بشري ضد اقدامات وسول، دلته هغه څه وسول چې نن په یو نیم کال کې د پوپال صاحب نظر دا و چې کوم مشکلات نن افغانان لري، دې عمل ټول همدغه نړیوال ملګري ملتونه دي. دلته هغه کار ونه سو چې باید بنیاد د افغانستان جوړ سي. نن که هر څه راځي دا د نړیوالو، ولې په هغه وخت کې دغه کار ونه کړ، ولې په دغه برخه کې نن عملا کار نه کوي؟ دا خو زمانه ما سی پشلو کلونو که لویدیزوالو مکسر هیچ دول کمک نه کړی، موږ وزلی یو د دیاری و پختون کلی کلی ته ورسئ، ځوانان راټول کړئ، ورته ویې تاسې نیمایي همزولي چیرته دي؟ د دوی له نیمایي همزولو نه زیات شهیدان سوي دي، مړي قبرونه یې معلوم نه دي چې چیرته دي وروره. دا خو موږ منو، دا خو زه نه وایم هسې، ولیکن جنګ اوس خلاص شو کنه. اوس ګورئ په افغانستان کې جنګ وقتی چې خلاص په دوهمه ورځ باندې نادرشاه او امان الله خان بېرته له انګلستان سره خپل ارتباطات ټینګ کړل. ملګري ملتونه له اسلامي امارات څخه څه غواړي په اوس وخت کې؟ ملګري ملتونه دغه ویل طالبانو نه چې طالبان د یو منځمهاله حکومت په داسې حالت کې رامنځته کړي چې ټول
د هیواد افراد ورسره وي، رهبري د هیچ چا ته نه ورکوي، رهبري د طالبانو په لاس کې وي، دا موږ منو، ټول ولس یې ورسره مني. ولیکن د هغو طالبانو چې ګورو هغه مشران د دوی سي موافقه و په دنیا کې خپل نوم حکمت ثابت کړي، طالبان یې له جنجالونو خلاص کړي، دغه وطن یې له جنجاله خلاص کړي، امریکایان یې له دې هیواده وشړل، هغه خوران اوس کراه چېرته پټ ناست دي. دوه کاله کې د ملګرو ملتونو اصلي توقع غوښتنې څه شي وي له موجوده واکمنۍ څخه چې باید ترسره سوی وای؟ وګورئ، دا خو دا وګورئ، طالبان په ټول افغانستان باندې حاکم دي او دوی بدیل هم نه لري، ځکه چې که طالبان خدا نخواسته که دوی وپرځېږي، مخالفین یې سي دي، هغه د یوه ولایت امنیت هم نشي نیولی. زه په دې پوهېږم که چېرته د طالبانو حکومت دا ځل پرځېږي، نو بیا به افغانستان راسن سوریه وي، شمال به روسان بمباروي، شرق به پاکستان بمباروي، او غرب د هېواد به هغه به ایران بمباروي، او زموږ هېواد به د تجزیه په حالت کې دا دې باندې هم زه پوهېږم. ولیکن د طالبانو زعامت لپاره دا اړینه خبره ده چې دوی باید تنازل وکړي، دوی باید هغه مشروع غوښتنې د افغانانو او د بهرنیانو ومني. غوښتنه مو څه شي ده له ملګرو ملتونو له موجوده واکمنۍ څخه؟ د ملګرو ملتونو غوښتنه دا ده چې دوی باید سیاست پرېږدي، دوی باید د افغانستان سره هغه بشري مرستې چې دوی یوه لحظه هم ونه دروي، ځکه زموږ خلک له سهار او د بېګا ډوډۍ نه لري. دا سم سوړ ژمی را روان دی چې منفي شل که منفي اوویس درجې حرارت سوی چې د افغانستان کې داسې منفي حرارت نه و، عین په شمال د اروپا کې هم داسې نه و. دا به څنګه کوي؟ دا زموږ خلک خو لږې مري، دا مرستې باید جاری وساتي او بل له طالبانو سره خپلو مذاکراتو ته ادامه ورکړي او دوی له زغم نه کار واخلي، ځکه پوهېږو چې دغه د ټولو طالبانو نظر نه ده چې د ښځو مکتبونه د بند وي، کار د دوی بند وي، دوی د کوره روان وي. دا د طالبانو غوښتنه هم نه ده، د خلکو هم نه ده. درنو لیدونکو دا ملرو بیا هم خیر الاس پوپل سه په دغه ناسته کې چې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر سره کړې ده، دلته د افغانستان د رسمیت پیژندنې موضوع یاده سوې. دغه راتګ به څومره دې ته زمینه مساعده کړي چې افغانستان له نړۍ سره په دغه برخه کې نږدې سي؟ خب طبعا امی باب تعامل و گفتگو زمان باز میشه و زمانی که دیالوگ مطرح بحث میشه، حتما بحث دادن و گرفتن مطرح بحث میباشه. وقتی که سازمان ملل نمایندهش به افغانستان سفر میکنه، به این نشان میده که کشورهایی که در سیاست و پالیسی گذاری های مستقیم سازمان ملل دخیل هستند، اوج یک سیگنال برشان رساندن که اونها در افغانستان حضور می داشته باشند. اگر چنین نمی بود، در طول 1.5 سال ما تجربه کردیم که فشارها به کدام طرف روانده بود و به کدام حد رسید. اگر این موضوع را مد نظر داشته باشیم که تحولات منطقوی و فرامنطقوی هم بر اوضاع سیاسی افغانستان تاثیر داره، این را هم باید ما شما دقیق شوین. وقتی که پاکستانی ها سفر میکنن میرن به امریکا، رئیس استخباراتش و وزیر خارجهش به امریکایی ها میگن بر ما پیسه بده که زلزله و سیلاب ها ما را متضرر ساخته، میگه برین از همپیمان استراتژیکتان از چین شما پیسه بگیرین. و از طرف سرمایه گذاری چین در ایران را میبینین و آمدن در افغانستان سرمایه گذاریش را میبینین، اکتیو شدن امریکایی ها را میبینین، و باز هم به تاکید میگن که در افغانستان منابع ما همیشه در طول تاریخ بر ما مشکل زا بوده. وقتی که ما به تریلیون ها دلار سرمایه دارین، اما هنوز هم دست ما دراز هست که برای ما کمک شوه. طول این 20 سال 40 سال چرا این منابع استخراج نشد؟ اگر استخراج شد کی برد؟ وقتی که ارزش میلیون ها و میلیارد ها دلار را یورانیم بردن، لیتیم از افغانستان بردن، تالک از افغانستان بردن، به زندگی ما تغییر نامد. باز هم به نحوی استثمار نوین در حال تکمیل شدن است. عالی، فشار را که فعلا ما به دست خود داریم که بالای دنیا و امریکا و کشورهای پرقدرت میتونیم بیاریم چی است؟ امروز که از شمال تا به جنوب، از شرق تا به غرب جنگ نیست و دو میدان جنگ نیست و هر روز خون هزارها افغان ریخته نمیشه و هر روز صدها مادر افغان، پدر افغان، خواهر افغان به گلم غم نمیشینه، این بر ما یک آرامش هست. اما ای که ما در افغانستان به اساس تعریف واحد از منافع ملی خود به یک اجماع سیاسی نرسیدیم،
امروز هم کشورهای همسایه که خود برادر و دوست میگن او هم میزبان افراد و اشخاصی هستند که مادر وطن خود فراموش کردن، میگن کشورهای همسایه مادر ما هست، اما استخوانهای پدرهایشان در اینجا دفن شدن. و اگر تاریخ را ورق بزنیم و شاهد بحث ما ملت افغانستان باشه، کسایی که 40 سال قبل در جغرافیای به نام افغانستان 10 سانتی متر زمین نداشتند، اما امروز بلند منزلهایشان در اسلام آباد و در تهران و در استانبول و در تاشکند هست، همو باز زمین ساز برنامه های فکری بدتر به افغانستان میشن. وقتی که ما به 10 میلیارد دلار پیسه افغانستان بلاک شد، این هست سر حد ما که ملت ما گرده های خودم میفروشن، اطفال خودم میفروشن، اما 19 میلیارد دلار از پیسه خونبهای شهدای مردم افغانستان که معامله کردن پیش تکه‌دارای قومی و سمتی و رهبرای احزاب هست. آیا سازمان ملل، جامعه جهانی، بانک انکشافی سازمان ملل، جهان اسلام از یا پرسان کرد که ملت شما با فقر مواجه است؟ شما از همین آدرسی مردم رهبر شدین، رئیس شدین، وزیر شدین، رئیس جمهور شدین، بیاین پیسه هایی که بردین با این ملت تقسیم بکنین؟ امروز هم ما میبینیم که صداها بلند میشه. پس مشخص است که بر افغانستان باز یک خوابی را دیدن، همون خوابی را که یا خواب بنا دیده بودند که بر از او بر ما طرح حکومت موقت و انتقالی را جور کردند، تا وزیر و سفیر و ولسوال ما هم تعیین شده بود، اما او خواسته هایشان عمق استراتژیک منافع سیاسیشان در افغانستان در حال تطبیق شدن نیست، پس باب تعامل و گفتگو را نزدیک کردند. مجبوریتی که امریکا داره که وادارش میسازد که باید به افغانستان تعامل بکنه چی است؟ جهان اوها کوشش میکنن که برای زندگی کردن برن به اقمار دیگه برن، اما برای ما اجازه زندگی کردن در جغرافیای به نام افغانستان از اسلام قلعه تا به ترخم، از واخان و بدخشان تا به نیمروز را نمیده. وقتی که ما یورانیم داریم، وقتی که ما لیتیم داریم، وقتی که ما تالک در افغانستان داریم و هزارها مواد معدنی دیگر دارین، آیا ای به استخراجش به درد از اوها نمیخوره؟ جهان صنعتی شدن هست. اگر اوها میگن که ما موتورهای خورشیدی را با مصرف لیتیم میخواهیم بسازین، این از کجا میارن؟ از افغانستان باید بیارن. و از طرفی دیگه جهان اگر به ما کمک نمیکنه، اجازه بده که ما افغانها در داخل افغانستان برای خود حکومتداری جور بکنیم؟ شما خب برای ما تجربه شد و تجربه کردین که چندین حکومت هایی را که برای ما ایجاد کردین، کسهایی را بر گرد های ملت شاندین که اوها باز هم آمده بودن، همون از افغانستان بر آمدن. اما وقتی که آبهای سرشار ما از افغانستان سرچشمه میگیره، تا به لاهور میره پنجابی از او استفاده میکنه، سالانه 45 میلیارد متر مکعب آبهای سرشار ما به ایران و پاکستان میره. ترکمنستان با همین آبهای سرشار سد دوستی جور میکنه، دست بیرق ایران و دست بیرق ترکمنستان دست به دست هم دادن، بله این سد دوستی هست. امروز ما در قلب افغانستان در کابل هستیم و 24 ساعت 2 ساعت برق نداریم، اما در افغانستان 2.3 تریلیون دلار مصرف شد. چین با ما میخواد تعامل داشته باشه، معادن را استخراج بکنه، امریکایی ها اکتیو میشن، با اشاره کشورهای همسایه اینجا انفجار صورت میدن، باز اوها میگن که باز ما جان ما به خطر هست. اما صدر اعظم همی پنجابی ها میایه، باز اعلام میکنه، میگه که از آدرس زغال سنگ افغانستان که ما قرارداد کردین، سالانه 2 میلیارد دلار ما منفعت کسب میکنین. به 1.5 سال با ما 1.5 میلیارد دلار دادین، به دست ما ندادین. بین او را هر جای استاد میشن که ما افغانها گدا هست و افغانها پیسه دادین، اما از یک زغال سنگ 2 میلیارد دلار همسایه ها فایده میخورن. اگر ما در افغانستان او را مدیریت بکنین، آیا بویا خوش میخوره؟ خواستان چی است از سازمان ملل و نمایندی که آمده؟ سازمان ملل برنامهش مشخص هست که برنامه سیاسی هست. ما برازیا میگیم کوشش کنن که به اون منشور سازمان ملل برگردن، به همو اساسنامه و مرامنامه ای که ایجاد شده بود و افغانستان از جمله که اولین کشورهایی بود که عضویت شده داشت، بگذارن افغانها در حریم افغانستان بر سرنوشت سیاسی خود تصمیم بگیرن. اگر باز قرار باشه که بر اساس فشارهای فرامنطقوی طرح حکومت‌های موقت و انتقالی و تجزیه افغانستان را از زبان کسایی بشنوین که او به مادر وطن که احترام ندارن، به مادر شخصی خودم احترام ندارن، این بر افغان‌ها قبول نیست. حاکمیت‌ها میآیه و میره، همون شکلی که امروز امارت اسلامی در حاکمیت هست، 20 سال قبل هم در حاکمیت بود، باز رفت، باز پس آمد، باز جمهوریت آمد، سردار داوود خان آمد، کارمل آمد، اما ملت افغانستان سر جایش هست. این ملت را کسی برده نمیتونه. این کوشش نکنن که ایجاد فاصله ها بین حکومت و ملت ایجاد شود. این مکلفیت حکومت فعلی افغانستان هست.
تیر خوب دقیق شوه و شکاف هایی را که وجود آمده فیما بین ملت و حکومت او را از بین ببرند. شعارم همیشه ای بوده و هست آبادی وطن تعهد و تخصص می طلبد. تعهد بدون تخصص و تخصص بدون تعهد ویرانی وطن هست. آینه تمام نمای حکومتداری را بسازیم که ملت افغانستان از ترخم تا به اسلام قلعه، از واخان بدخشان تا به نیمروز در او آینه تمام نمای خود ببینه و جامعه جهانی هم نظارگر هست ما در افغانستان چی میکنین. ای که ما در افغانستان به اساس کدام موضوعات حاکمیت میکنین او مربوط ملت افغانستان میشه. همیشه حکومت هایی را که بر ما او تحفه دادن و بر ما بخشیدن دوامش دو دهه بوده، هیچ حاکمیت اضافه تر دوام نکرده. امیدوار هستم که افغان ها به یک اجماع سیاسی داخلی برسن، مسائل قومی و سمتی و گروپی و نژادی و مذهبی را کنار بگذارن، بیان احترام به ملت افغانستان بکنن، به خونبهای شهدای ملت افغانستان بکنن، همو رهبرای میلیونی افغانستان که هر انتخابات افغانستان را به چالش میکشید، همو اشتبنیهای سیاسی که هیچگاهی بر مبنای رأی ملت که دموکراسی بود قبول نکردن. ما نای حکومت ما جمهوریت بود اما ما فدرالی و صدارتی را ما تجربه کردین. رئیس جمهور والی تعیین میکرد، دفتر والی به کابل بود. وزیر داخله قماندان امنیت تعیین میکرد، قماندان امنیت دفترش به وزارت داخله بود. در انمی کابل چندین حکومت ها بود، در هر گوشه از افغانستان یک بیرق بود. به این حال خیلی گپا نیست، تمام بحثا را کنار بگذارین. از همین میز یادم است بالای هیئت رهبری امارات اسلامی صدا میکردین که دوحه دور است، بیاین به افغانستان ما و شما با هم صحبت بکنین. امروز ما در افغانستان هستین، همو کسایی که پشت صحبت صلح به دوحه میرفتن امروز اوها برآمدن باز به بیرون ششته هستن. باز امارات اسلامی که در حاکمیت هست برازیا میگه که اوجا دور است، بیاین با هم بشینین. من نمیفهمم که مشکل اساسی چی هست، اما ملت افغانستان اینو خوب میفهمن. مشکل اساسی در افغانستان تقسیم قدرت هست. اگر تقسیم قدرت بر کسایی که در طول 40 سال بر اریکاهای قدرت ششتن زراندوزی کردن برسه، باز افغانستان امن و امان هست. سازمان ملل هم هیچ گپ نداره، جامعه جهانی هم هیچ گپ نداره. صمیم صاحب، موجوده واکمنی به نړیوال دیتا قانی کیش پر رسمیت یو پیژنی؟ موجوده واکمنی زما فکر باندې علیزه صاحب سکم مشکلات و ضروریات دنیا دی، نو زما په نظر باندې هغه ټول پرسوی دی. ولې دنیا یو حراست هغه له افغانستان د تروریزم او د ترهګرۍ او د مواد مخدر او د دغه مسایلو لري، او هغه ضمانت امارت اسلامي ورکړی ده او عمل کې ثابت کړی هم ده. خو بدبختانه داسې له موږ ضمانتونه غوښتل کیږي چې افغانستان خاوره به د چا په خلاف نه استعمالیږي، لیکن دلته د افغانستان په خلاف باندې ټوله دنیا استعمالیږي. د دنیا بمونه راځي په افغانستان کې استعمالیږي، د دنیا ترهګر راځي په افغانستان باندې یرغل کوي، د دنیا اشغالګر راځي په افغانستان باندې ظلم کوي. دغه ملل متحد باید له دغه دنیا هم د ضمانت واخیست نور په افغانستان باندې ظلم مکوي. دنیا افغانستان ته ضمانت نه ورکړي چې خطر به نه ورپیښي. افغانستان ضمانت غواړي. افغانستان خو تاسې نام نه کړی ده، په افغانستان کې خو دا کارخانې تاسې جوړې کړې وې، افغانستان خو تاسې بمبار کړی و، افغانستان چاته خطر ده؟ څه ډول ضمانت غواړي افغانستان په اوس وخت؟ افغانستان دا ضمانت غواړي چې نور د دغه غربي اشغالګر او دغه شرقي اشغالګران یا دنیا نور خلق سی اراده د افغانستان د اشغال لري، ملل متحد د لدغه ضمانت واخیست نور د افغانستان باندې دا ظلم نه کوي. دا ضمانت به دوی ورکړي چې افغانستان کې مداخله په کار دا سی دا باید ځینې واخی راځو. دې ته علیزه صاحب زیو خبره دا کوم سی دلته موږ دغه سیاسي دغه دوه برخې باید موږ سره جلا کو. یو د دنیا کوم تحریمونه و نقضونه سی کیږي، او یو دلته سی خلق دا خبره کوي سی امارت اسلامي له ښځو حق اخستی د تعلیم یا د کار. زوم راځي سی موږ منصفانه د دواړو خواو دغه کړنې راواخو. دغه زموږ سیاسین باید دا خبره وکړي چې ګورئ په امارت اسلامي باندې په دغه اوس وخت کې چې په مصریانو باندې کوم تحریمونه لګول سوي دي، په سفر باندې بندیز لګول سوی ده، دا اوس د بشریت ضد کار ده که نه ده؟ دغه باید موږ یاد کړو. دغه ملل متحد باید دنیا ته ووایي چې تاسې ولې په امارت اسلامي باندې تحریم لګولی ده، د دې پایده څه ده، او دغه کار ولې د فشار له لارې کوي؟ دلته که په افغانستان کې موقت وخت د ښځې تګ پوهنتون ته دا جرم ده،
ټول دنیا دا غوغا کوي چې دا تحریم ناروا ده، ناجایز ده. زوم په دغه حرو انسانانو باندې چې دنیا ته تګ و راتګ نسي کولی، د یو ملک واکداران تا دونی تحریم کړي دي، دونی د خپل حق محروم کړي دي چې سفر باندې د بندیز لګولی ده، په دغه ناجایزه باندې باید موږ خولې خلاصې کړو، دنیا ته ووایو چې دا ناروا ده چې دی کوي. یو دوم، دغه مرستې چې په افغانستان باندې په دې اوس وخت کې ملل متحد دا بشري سازمانو چې مرستې تعطیل کړې، زوم دا کوم انصاف و چې تاسې کوئ؟ دلته چې د یو څو ښځو کار ماتل سوی ده، دا جرم ده. یو څه ښځې چې له تعلیمه محرومې سوي دي، د موقت وخت دپاره دا جرم ته بولي، لیکن دغه کم جرم دا جرم نه ده چې تا په ټولو افغانانو باندې بشري مرستې ودرولې. ټول افغانان مستحق دي د بشریت له لیسته یو مخ وویستلو. دغه په ځمي کې چې د افغانانو ضرورت و، د یخ مسله ده، دا اوس په تاسې څو شپې مخکې راپور اورېدلی یو چې تر اویا کسانو پورې زموږ د افغانانو مرګ ژوبله رسېدلې ده، چې د یخ له لاسه، د سړوالي له لاسه دلته دغه مرګ ژوبله پېښه سوې ده. دا بشریت نه ده. په ټولو افغانانو باندې مرسته قطع کول دا یو بل ظلم دی چې کوي دنیا له موږ سره. ستانکزي صاحب، انتقاد دا و چې ځینې مسایل دي چې هغه د افغانستان داخلي غوښتنه ده، دا د اوسې نړیوال نور شرایط نه دي. زه وایم چې زموږ داخلي غوښتنې باید موږ راځان ته کړو، په داخل کې سره وکړو، د بهرنیانو خبره ده. درېیمه خبره، د اسلامي امارت یو نیم کال زیات وخت اوسو په رسمیت باندې نه ده پېژندل سوی. اوس دغه د رسمیت دپاره چې کوم مشروع شرایط دنیا لري، دا دې وړاندې کړي چې پرسوي نه وي، بیا دې ګیله وکړي. او که زموږ داخلي موضوعات دی د فشار په شکل باندې په موږ باندې استعمالوي، کور زما اختیار یې له تا سره، حکومت زما پرېکړې ته راکوه، د انتخاب د حکومت مې ته کوه، دا یو ظلم نه ده؟ ولې په رسمیت باندې دا امارت اسلامي نه پېژندل کېږي؟ باید ملل متحد دا دنیا ته ووایي چې دا خو یو ظلم ده، یو جبر ده، یو استبداد ده چې تاسې په افغانستان باندې کوئ. موجوده واکمنې به قانع کړي دغه استازی چې استازی بالاخره دنیا قناعت اوس که هغه منصفانه نظر ولري او خپله ازادي ولري، په کار دا ده چې دغه خبرو ته د انصاف په سترګه باندې وګوري. راځو علیزی صاحب یو بلې خبرې ته. دغه په افغانستان کې مداخله کول د دنیا، د دنیا هر ملک هغه یو خپل ازادي لري، خپل فکر لري، خپل وینا کولی سي، د خپل حکومت چارې په خپل واک کې لرلی سي. لیکن افغانستان ولې له دې جغرافیه وتلی ده چې دا د نورو ملکو یوه حصه ته بولې، دا د امریکا حصه ته بولې، چې هغه قانون به دلې نافذیږي، امریکا به دلته انتخاب د پرېکړو کوي. زوم د افغانستان په داخلي چارو کې په حکومت کې مداخله کول دا د دنیا یو بل ظلم ده. په کار دا ده چې دا ملل متحد دغه ورته ووایي. اسلامي هیوادونو سازمان اعلان کړی و چې د ټولنیز عدالت، د افغانانو د حقوقو په خاطر موږ پلاوي رالیږو، دیني علما چې اسلامي امارت سره وغږیږي تر څو عدالت تامین کړي او حقوق ورکړي. دغه عدالت باید دنیا یو وارې په خپله درک کړي. داسې تاسې له امارت اسلامي غوښتنې لري، مسؤلیت دوی ته راجع کوي، او هر منفي اړخ دا مراخصتی وي، دا ټولې دنیا ته ښکاره کوي. په کار دا ده چې د مسؤلیت په سترګه هم ورته وګورئ، چې یو وارې ته ما منې نه په دنیا کې، په دنیا کې ماته ځای نه راکوې، هلته چې زما خپل حق ده په ملل متحد کې هغه چوکۍ نه راکوې، او دلته بیا غوښتنې له ما کوې، نو زوم دا بې انصافي ده. که چیرې دنیا له موږ غوښتنې کوي، مسؤلیت موږ ته راجع کېږي، باید موږ ومنې او زموږ غوښتنې هم ومنې. نو داسې خبرې باید سمیم صاحب، پوپال صاحب او ستانکزی صاحب، درنولدونکو تاوده بحثونه پر همدې ځای پای ته رسیږي. تر راتلونکي پورې مو په خدای سپارم. څه چې مو واورېده د میلمنو نظر و، خوشحاله اوسئ. له لیدلو مو مننه.